هوا مونږه پیریان دی نه مړه مونږه پیریان نشته سړیا شته کنه بابا پیریان شته نه مړه نشته را بچا سي غپ لګولي سړیا تا ته چا ویلی دا زمونږ څوکیدار وی پیریان دی نه مړه مونږه څوکیدار نشته نو دتی جوړه غاړه راځه بچے تو خود شکل نڑے شریف انسان کارے ما تا پتہ رچے ستا بس بے وسی دا گے پا وجہ بتا چکم اغلا لرا گرے راشا ما سر کین دا ٹھولی پیسی اور اسا دولت سر پا دے کے پراتیر جاتا رجے دار کوما بچے ما سر لکین تا تزیو خبر کوما بچے ما اسیو خوب بودی دو چما پسې شاته پسې خرا کې ازماری شوم ته ما تر دې خوب تعبیر وایا چې دې څه مطلب شو زیړی او یارو لما ازماری را پسې او بس ما په خوب کې دا تیز چغې والی ازما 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 بابا په کوټه کې څوک دی باندھے کا